پرنسپل صاحب زما هارونو وي وي سوچ دي خوخت يا غستا دي مني قدر نه کړی هارونو مزه بیا ده هغه بیا وفا کړی ها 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 او دا سه دي شنګ بنګوله مو ور کوا هارون لوي خپل ځل په خوونه وا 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 ډیر ها وطن ګلونا ګلونا او کده کانا ستا پمړانا او به دنیا دنیا فخر کوي پختنو یو کیو تربل زاری گئی دنیا پانی دا ہاو بیا بنوی کنوی دی دننا ما سمر پگرانا ما سمر پگرانا سمر گران تصویر جوڑ کڑے دے لکھے میں دننا دے جانا تصویر جوڑ کڑے دے پولی پکی پولی دی بدرنگ پکی بدرنگ لگی ہرچا آئی نہ کے ہر چا آئی نہ کے دخبل زان تصویر جوڑ کڑے دے لکھے میں دننا دے جانا تصویر جوڑ کڑے دے او خاند جانا نہ خوشبویا پہ جہان اشندا تالستا ماسٹر واٹی والا ماسٹر تالستا ماسٹر دو بول پشان تصویر جوڑ کڑے دے رکے میں دن نہ د جانا تصویر جوڑ کڑے دے او چدا ہارون کمرڑ میں خوشی وائی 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 او چدا لائی کمرڑ میں باغ دو گلشی